ګرانو دوستانو په سلامونو مو هرکلی کوم. مسیح الله افغان چې یو داسې ربوټ یې جوړ کړی دی چې په یو وخت کې اووه کارونه کولی شي او دغه ربوټ کولی شي چې دوست او دښمن وپیژني. په 15 مترۍ کې کولی شي یو نفر وپیژني او هغه بیا سکن کوي. کو چیرې هغې نفر سره چاودیدونکي مواد وي هغه خونسا کوي او کو چیرې څه ونه لري دغه ربوټ پرې هم کار نه لري. دغه ربوټ لمر څخه چارج کیږي او د 1000 کیلومترۍ فاصلې څخه هم کنټرول کیدلی شي. راځئ چې د مسیح الله څخه یې واورو دغه ربوټ نور د کم کارونو وړتیا لري. ویژگی خاصی که داره این است که میتونه دوست دشمن بشناسه توسط لیزر. بعد از او از 50 متری که نفره که شناخت بعد از او اسکن میکنه. اگر داخلش مواد منفجریه بود او را موادش خنثی میکنه، اگر نبود کار نداره کدش. بعد از من نمودنش بازی سیگنال میته برش. این مرکز سیگنال میته، این مرکز سیگنال توسط از این باز دیگه سیستمایی که اینجا جاسازی میشه و ماینه به شکل برمه میکنه، موساد میکشیشه مکمل دیگه میاره جای میکنه. جای مخصوص، بله جای مخصوص داره. وی همچنان میگوید در این آله یک تفنگ نصب شده که قابلیت ذخیره 33,000 مرمی را دارد که مرمی آن انسان را از بین نمیبرد اما انسان را برای 2 ساعت بیهوش میکند. اول بسیار تخته بسیار خورد. زمانی که من جور کردم کمک جور شد واقعا بسیار زیاد تشویق شدم از طرف پدرجان و مادرجانم و از طرف دوستایم. وقتی که همچون چیز به دوستایم تعریف کردم که این طور ویژگی ها داره و این طور فناوری ها داره و بسیار مورد تشویق قرار گرفتم. من تا دوستایم آنقدر تشویق کردم که من تونست میره تا این حد برسانم. مسیح الله میگوید اگر حکومت برای زمینی بیشتر را مساعد کند و مصارف بپردازد وی قادر است که چیزهای بیشتر را اختراع کند. اخذ چارج از آفتاب، شناسایی ماین کنار جاده، در وقت ضرورت بالا شدن وسیله در زینه، کنترل از راه دور، در وقت ضرورت استفاده من حیث پل، قابلیت سه موشک، شناسایی دوست و دشمن از خصوصیات این عالم می باشد. ګرانو دوستانو افغانستان ډیر زیات نور با استعداد ځوانان لري خو بدبختانه چې وطن مو د سولې برخمن نه دی او وطنوال مو د مالی مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي. دوستانو د خپل نظام او سربازانو ملاتړ وکړئ. کو ویډیو مو خوښ شوي وي ضروري شیر کړئ او د نور ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او فیسبوک پاڼه لایک کړئ. ډیره مننه. خوشحال او آباد اوسئ.